دا اتاجان او د نایاب ډرای فوټ ول ډیر زبردست غپ شپ لګیدل دی زما چې دا ویډیو کتل نو ما هډی زیاته خوښه شوله ما چې راشه یو پښتون ته خپل یو اصلاحي میسج مور کو دري سره سره چې سونه د افغانستان ملګری دی او غوتم یو میسج ورکا یو پیغام ورکا دا ویډیو د منی ګورما په خپل میچ کې کوم غپ شپ لګیدل دی سره د نایاب ډرای فوټ ول اتا ته ویل دی چې راته زستا د فار یو گیفت تاله در لګم یو تحفه تاله در لګم او غور ته چې کوم نبیته په جواب کې څه ویل دی یو ډیر خوندور ویډیو دا خدا ویډیو د نور مګس ضرور شریک کړئ او کو تاسو غواړئ چې زمون په پښتنو کې مینه محبت مطلب خور شي زمونږ د پښتانه چې کوم چا په نفرت کلی دي چا چې زمونږ په پښتنو کې نفرت خور کړی دی چې دغه جدا شي نو په دغه لړ کې چې کوم تاسو دا ویډیو ګوري او خوندونو مزید ته والی کوم گپ شپ چې لګیدلی دی اتاو د نایاب ډرای فوټ والا بیا خپل شا چند یو څو خبرې کوم سړی خپل ځان ته کورم دی خو ښه سړی او مسلمان سړی او تکړه سړی هغه ده چې یو بل مسلمان ته پتنګسه کې پکار شي اے خبر واورا تکله زی دادی اپ ته پوره زی دته مې اوس گیفت ورک خبر واورا نه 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 خدای شتا نه نه خبر واورا دی ما نه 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 دا باز تا تا دی خپل دی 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 ورورولې په حساب باندې دا گیفت به ته لازمی قبلې او ته به خپل عمل نه خوري چابي والا چار مغ در لېګا ما چابي والا نور سے خدمت کو رورا آڈر کا ودی زینا دا ویډیو تاسو کده زمونږ د پښتنو چې کوم هغه تصویر دنیا ته شو شوی چې د پاکستان پښتانه د افغانستان پښتانه دی په خپل منځ کې وران دی یو بل تر دې بده وي په خپل منځ کې یو قسم لاغه تضاد غونډه کې دی جوړ کړی دا خبره بالکل غلطه ده په خو کوم موږ زمونږ پښتانه ډیر زیات جهالت پکې وو زمونږ په پښتنو کې چې کوم نه ټیک دی وو با مطلب ورانه به مو په خپل منځ کې به تضاد هم وو په یو بل پسې رد بده هم ویلي خو په هغه ټایم کې چې کوم د زمونږ د پښتنو کې دومره شعور نه اوس ماشاالله زمونږ د نوې نسل چې کوم دی په دې کې ډیر زیات شعور راغلی په دې کې ډیر زیات عقل راغلی دې چې اوس د افغانستان پښتون شو د ریسر د پاکستان پښتون شو خاص کر موږ مسلمانان چې شو د یو بل سره موږ اختلافات نه ساتو موږ چې کوم د مینه محبت جون کو تاسو چې څنګه وګورئ چې مطلب افغانستان نه غاتا چې کوم دغه پلاین باندې د نایاب ډرای فوټ والا سره د دې بل څه پکار دا و چې مطلب بیا اتا د افغانستان یو فخر دی د افغانستان یو ویار دی د ټولو پښتون دی کنه پکار دا و چې مطلب به هغه یو بل کې خپل مس غپ شپ نه لګول یو بل سره چې کوم دغه شنه خبرې مبري نه وي شوې ځکه چې هغه د اتا د پاکستان د پښتون نه پرد کو سره سره نایاب ډرای فوټ والا تاسو ګورئ په ټیک ټاک باندې زیات مشهور دي هغه هم دغه شان نه پرد کولې خو نه د دینه معلومی کده چې موږ مسلمانانو بیا پښتانه په خپل منځ کې مینه محبت کو خو موږ سوچ چې کوم دغه ته نفرې دي زموږ په منځ کې چې کوم دغه کانی ټکی موږ جون کول ته نفرې دي تاسو دغه ویډیو کتل زما خو خپل باندې ډیره زیات خوښه شول چې څنګه چې لیکم دغه ورته ویل چې ډرای فوټ والا ورته ویل چې مطلب زه ستاره لپاره تحفه در لګم نو دې کوره تحفه دې تنه و چې مطلب ته یو سړی وټ شي زولېګا اصل کې د تحفه وړل سره یا چې کوم د تر غنه تحفه واخلیته چاله تحفه ورکی درې سره مینه محبت سی واکی لازم په اسلام کې مدي کنه په قران کې الله پاک وایي چې تاسو یو بل توخی وې سي کنه او خیر مطلب غوړه توخه چې کوم ده تقوا ده نو مطلب دا چې توخه یعنی کومه تحفه چې دا وړل یو بل تړي زیات زوري درې سره مینه محبت او یو بل کې هغه تړون پیدا کیږي نږدېواله پیدا کیږي دا ویډیو تاسو کتل امید ساتم چې تاسو ډېر زیات خوښ شوي او که چېرته تاسو خوښ شوي نو نور موږ سره ضرور شریک نور ملګری کې رحمن شنم کوي چې زمونږ دغه پمنس کې چې کوم نفرت خور دي چې دغه په محبت باندې بدل شي ان شاء الله په بل ویډیو کې ملاوي تر دا خبرې مې ساندنه شي کې اجازه الله پامان.